د قشتېپې کانال جنجالي شو. د ازبکستان تازه اعلان او د طالبانو غبرګون. وایي چې امریکا ماتولی شو نو تاسې خو هیڅ نه یاست. خو آیا طالبان د ازبکستان د اقتصادي ګزار زور لري؟ جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ازبکستان وایي د قشتېپې کانال پروژه د مرکزي اسیا د اوبو ویش زیانمنولی شي. د مرکزي اسیا هیوادونو سرمشریزه کې یو ځل بیا افغانستان کې د ترهګرو ډلو د فعالیت زیاتېدو او له افغانستان د نشهیي توکو د قاچاق زیاتېدو په اړه اندېښنه وښودل شوه. د تاجکستان پلازمینه دوشنبه د مرکزي اسیا هیوادونو د مشرانو مشورتي غونډه کې افغانستان د اجنډا یوه مهمه برخه وه. د ازبکستان ولسمشر بیا د قشتېپې کانال په اړه اندېښنه په ډاګه کړه. شوکت میرزایف ویلي دا پروژه مرکزي اسیا کې د اوبو د ویش زیانمنولی شي. د سرمشریزې وینا پاڼه کې د خپلواک او ټیکاو لرونکي افغانستان ملاتړ شوی او د یو ټولګډوني حکومت پر رامنځته کولو ټینګار شوی. د امنیت شورا پخواني کارکونکي فضل ربیع شینواري لیکلي د قشتېپې پروژې په اړه د ازبکستان د ولسمشر روسي څرګندونو ته د طالبانو مبلغینو غبرګون بیخي د خندا وړ دی. وایي موږ امریکا ماته کړه نو ته چې شی چې د قشتېپې مخنیوی کوي. مغزونه مو آرام کړئ. ازبکستان په سیمه کې ډیر قوي هیواد دی او د افغانستان په اقتصاد کې د ملا تیر رول لوبوي. په ورته وخت کې قشتېپه ډیره پیچلې پروژه هم ده. د ازبکستان په شمول ټول ممالک د ملاحظې حق لري او د پروژه کې د ټولو سیمه ییزو هیوادونو ګټې نغښتې دي. دا په دې شکل نه کیږي چې ملا ورور دې افتتاح کړي او تاسو جنګیالي به یې په زور عملي کوئ. توافق او د ګټو تعریف ډیر مهم دی. بس یوه ورځ یې در باندې حیرتان بند کړ بیا به له ملا برادره هم لاره ورکوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.